Welcome Ji to Marwat Village Food and Life. Cenanga yo tol shoyo dari munde bada video upload ko inshallah ci shoba yo Allah mashulara or Allah mo halal rizq ci langare terbande klasika haribanata. Amin. Daw gurzalan siya pa kang penda. Tas boy ci pendo ko day bis pakekre norma pa ka bas maaf mo ka. Mata patada comment lamba video ni katla da comments pashriko. O jazakallah taso ma ka parawai daw guru. Test kala सरस टमाटर में और चावल शैन मीशी दी माल के में और चावल दाहो तबदूर पोरे नॉर्मल खबर आदम वीडियो तराखिर पोरे उगुरो इंशाल्लाह चीज़ ज़बरदस्त नवे तरीके से रपेंड ते जोड़ो उदा में पेड़े चावली दी गोरे चरुक्षले मज़दारे उदा चिकला टकना में पिछे शमाल के में और चावल इसकी पास तस्लल उस पदाज़ जूसर तबासा और जूसर बांधे बे आना देबलिश की नोर रपेंड मज़दार से दासी गोरो اوس زه ورچوم چرګه خو په چې سره کوي نه بس داسې به اسې ورچو چې ټماټر وانی به بار ډایرکټ ورچو دواړه به یو ځای رور مزدار په هو ځکه نه فرای کوم چې زه اخر چې یو دې سره چرګې سره ان شاء الله یو چل کوم تاسو به وینو او دا مې ټماټر ورواچول دواړه بس تیار سي بس چې لږ پاخه سي سره سي ان شاء الله دی به تاسو وګورو ویډیو پوره وګورو چې کله وګورو بیا پسه مزدار کمنټ کوشه او دا ورلې وځي او مرچ او دا مې په راچا او تیغ نه باندې پاستا ټول مزدار دا هم چرګه چې مکی زوایم په چې جوړ دي شه دا وګورو یو چې مچ مې مثال راچا ولا چې کوم مثال دی ما تیار دا سی راچا ولا ضرورت نشته بس وجو چکن دا وسیح په دور مزدار ټیسټي چې هیڅ ضرورت نه یو دا وګورو مړی مزیدار لګنه بس وای په خپل لاس کاجه واجه په خپل لاس واجه دا مې مور ډور ډیر ماتل کوي ماشاءالله او دا ستره مجواله مزدار کښلې ستره تبي تیغنا ګور اکشلی دا کنه موږ دالتا مروت جوړ دی لکه کله نه دا خکرې ماحول می جوړ دا مزدار چې کله دا سرسي اوس په وبوره چو تر دوره پورې خو نارمل پینډه ده شا دینه بعد نیکسټ ته ګورو دا وبورله وبو تاسو وای چې بس دا هوې پینډه طریقه ده زنن یو مزدار یو چل په چې کوم دا مخبل ایجاد ده شا خلک کوي خو آی ګوشي ګوشي کوي ازه نن یو ځای کوم دا وګورو مړیا دا رومال د موږ لکه مروت خلکو کلو نشانی کښلا رومال ده کنه دا ګورو دا مې ونرو باس لا واشه چې کله وخته دلا شا خلک تلیا چې ونو باسي بیا ومیا وند نه کوي هر شی به مزدار پخه دا سنل وړي مې وته شي دي ګرماونه تا ادا چرګا ادا مې پکوړو دانه تا ټکا بوټي مساله اور اچاو دا ټکا بوټي مساله تاسو کوم مسالې دا ورلم دا به وبو سره وسلم د کولج می مال ګور اچول ضروري نه دی مال که ځکه چې چرګی چال لري ستاده مختنه مې ورچولې اوس دا سکشلې مې په اچول دا به شکشلې میکس کول بوتو سره لا چرګی چې تاسو میکس کو چې ټول هغه پکوړو دانه په چرګی باندې ولګیږي او شت تیز ګیس سره به موږ دا ګرم غړو چې دا اوس فرای کو چرګ کو شو مزدار ونه په خاله بس چې خالی را پکوړو مثاله شیونه سره په کښلې سرسي نو دا ګورو تیزان سره دا سکشنې دا بفرای کو دا ګورو دا زمنه میشه دا او دا سلاد جوړو تاسو چوته رایتا دا داسې مزدار برابر اصله ش زر اوس په باسن دا ګورو زبردست ټریک تا کنه خلګي کوي خو آیا اول نه ګوشي ګوشي په حق کې زمنه ګوشي جوړه کی یا چرګ ګوشي سره کې به زمنه مړې ټیسټ نه یا چرګ پاس کلکای شامه داسې دلته موږ سره پینډې ملاویږي که نه یو خو دوره مرچ ورچولي چې خوله به نه وری نو دا طریقه تاسو وکړو دا ډېره مزداره ده او ویل کوک دي یعنې ښه مزداري دا ګورو آیل مې ونه درې کړې زمنې نه اوس زه پینډه جوړوم زمنې نه مې آیل جلا کړل دا خو نور دا اوس طریقه تاسو درجیه ترل شولی مې ده بس ګورئ دا ګورو اوس په پاس ول آیل پاچو دا دې چا کمنټ کړو چې آیل ما وایه زه خو پښتو چې وایم آیل خیر زه خو ساده یم دا وګورو دا مزدار کښلی مزدار فول اینډ فاین لک چور کښلی ښکاري زبردسته کوپ ده ټیسټ مزدار ده چکن وال لاندې پینډې وال هم مزدار ده دې طریقې سره پخوو ګوشي ګوشي یې مه پخوو تاسو ټول ته به درجه کو که چاته نه ورځي هغه ته یې ورشوم چې چاته ورځي یادې وایي چې موږ زده ده ښه چې چاته نه ورځي یادې وایي ویری ګوډ اوکې چې جزاک الله ما چینل سبسکرایب کو دا فاینل لک موږ خورو ویت کولا نیکسټ سلاد اوکې جی الله حافظ